اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. په 13/6/2019 باندې کامران ولد صفدر سکنا 400 ټاون محله خان خیل 400 د پلانګو تانه کې رپورټ وکړو چې زه او زما وراره اویس مونږه په سوزوکی ډبه کې را روانو چې دا اغه نمبر دی LFS 3329. دوی دا کسٹر چې کوم دینو د دې سپلای کوي په واپسۍ کې راتلل، نو د باچا هوټل شاته د پړانګو مقبره کې دوه کسا په 70 موټر سایکل باندې راغل. په مسله د دې کې د دې مدعی کامران نه 7000 روپۍ واغستي او د دوه اویس نه 3000 روپۍ واغستي. په دې کې مونږه مقدمه رجسٹرډ کا، د دې واقعي ډی پی او صاحب سختۍ سره نوټس واغسته. ایس پی سی اب انویسټیګیشن په نگرانۍ کې پما په انسپکټر سی آئی او بشیر ګل خان او ایس ایچ او افتیار خان مونږ باندې مشتمل یو تفتیشي ټیم جوړ کړو. په دې کې مونږه په مختلفو زاویو باندې تفتیش شروع کړو. دې کې مونږه سم مشتبهګان انټروګیټ کړل. دې دوران کې مونږ ته چې د دې وکوې کوم خپل ملزم دی اوریجنل چا چې دا وکوه کړي دا عزت خان ولد شیر افضل د اسټو صاحب گرفتار کو چې دې انټروګیټ کو د باقاعده دا جرم ومنلو. د پدې وکوه کې چې د سر بلکم کس شریکو اغه هم خولې دي په کم موټر سایکل 70 باندې چې دای راغلی دی وګوه کړی دا اغه موټر سایکل هم د دنه ریکور شوی دی. د تا د د ایسی چې کومه 5000 روپۍ وی اغه د دنه ریکور دی. بل چې کم ملزم دی دا اغه د پاره ټیم جوړ دی. ان شاء الله ډیر زر به هم گرفتار شي او داغه خلاف به ان شاء الله موږ پراپر دغه سي قانوني کاروایی کوو. محمد رحیم ولد غنچا ګل سکنا فقیر آباد ماجو کې د په 18/5/2019 باندې رپورٹ کړو چې یاره زه په چنګچای کې را روانو ما او د تاجو بی بی کالج نه یو دغه د چرو رسیدم نو یو دوه کسانو یو عمر ولد ګوهر او یو وسر بل کسو د دې د چنګچای نه را کوس کما ما سره په خبرو کې ګرم شو او د دوران کې عمر چې کم دی نو د باندې په ما باندې ډزی کې پاغي باندې زو لګیدم. د دې کې مقدمه رجسٹرډ شو. د دې کې چې کم دوران تفتیش دوه ملزمان یو عمر او بل وسر بل ملزم عبدالباسط ولد غلام سرور دا وکوه د دوه ملزمانو کړی و. دا دوه ملزمان د وکوې نرستو روپو شو دا اشتهاریانو. په دې کې په مختلفو حدودو باندې تفتیش شو او دا دوه ملزمان پکې گرفتار شو. عمر ولد ګوهر سکنا سټیشن کورونا 400 او عبدالباسط ولد غلام سرور دا دوه پکې گرفتار شو. د دوه د خپل وکوې اعتراف کړی دی. روانو عمر دی جی مونږ ته لونو هار ته چکر لا ال تدیس او دا کې کړو پا 2000 روپے منگا وتا جنا پار جنا باغ تم ور وڑان نکنو دی من نو ور مخی کول وی نور پیسے بم راکے بس دی جنگ جگڑا جوڑا کال تے بم گزارو نہ مزارو نہ چلو بس ال تبیا من زال بل گاڑو کا ماما باندے میم ڈپ چلو لو اغا بیو شو اغم بیا اسپتال تبوت ل بس جی بیا من زال بل گاڑو کرالو کور تا بس بیا قسط دا نو بس بیا زال تا چونی دکان سر ولاڑو ما سوغ بعد سوغ بعد چ ولاڑو نو آل ترالو ما پس چنچے نہ سر اغشتل بس بیا زغی پتہ ہے جیسے چلو شو بس واپس لاڑ زدی چونی دکان تا وردان نہ شو چ بیا یو 5 منٹ 10 منٹ بعد زو بیا کور تر اتل ما پنو ہر روڈ باندے زغی باندې پما چنچی راکٹ کدرے سلور کسانو بس یو پیر چنچی راکٹ کھتے پاکتے بچ کو بس بیا راکٹ ک بیا رو غور دو موت لگمخ کی شو مم داس صد من سر دغه دی چی اوس په دې داسې حکم چنچې پسې راکم بس مخې ته چې روان ابل سره جی کلاس کو یو الک سره او د ترور خاون مې ورته وی عبدالرحیم وی اوه خبا سر بس دماغ کته ډزو کو ولګې عبدالرحیم جی